ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. سورة الشورى بالنمذ سورة حاميم عين سين قاف مكي سورة دوسل ويختم نازل دلوك دوش بيتم نازل شوه ده مخکې د سورة الزخرف نه او پس د حمیم السجده نه. مناسبت د مخکې سورت سره د حمیم السجده سره د سورة الشورى. الله رب العالمین هغه سورت کې زجر رټنې کافرانو ته ورکولې. نو په دې صورت کې الله رب العالمین زجر ورکوي د هغوی په شرک. والذین اتخذوا من دونه اولیاء الله حفیظ علیهم. دعوه د صورت رد شرک فی الولایه. ولایت دو معنی دی، یو تصرف او اختیار په کائناتو کې، دام صرف د الله دی. دویم تصرف او اختیار په تشریع شریعت سازی، دین بسازی الله، بندگان پیران مولیان د ځان نه حلالول حرامول نشي کولی. حامیم عین سین قاف حروف مقطعات، دا هغه دي چې پنځه حروف دي. کذلک یوحی الیک، دقه شانتی وحی کیږي تا ته و الی الذین من قبلک، او هغه پیغمبرانو ته وحی کیدله چې ستا نه مخکې تیر شوي دي. وحی څوک کوي؟ الله. الله یې کوي. العزیز الحکیم، زورور ذات ته حکمتونو والا. د الله اختیارات، له ما فی السماوات، د الله په اختیار کې دي هغه مخلوقات چې په اسمانونو کې دي، وما فی الارض وغچ بزمک کی دی، وهو العلی، اللہ اوچت ذات تے، العظیم لوی ذات تے. تکاد السماوات، نزدی دی اسمانون یتفطرنا، چوچو یورا اوش لگی من فوق ہن دا بر طرفنا. ملائک دا اسمانون ولش لگی دا دوی دا شرک دا وجنا. دا شرک دم را دیر دے چی اسمانون خفا دی، نزدی دا چی اسمانون را اوش لگی. والملائکتو خوالین را غرزی کی اسمانون زکا ملائک پا کی ذکر کی. والملائکا ملائک یسبحون بحمد ربهم، پاکی وید اللہ دا صفتون سر سبحان اللہ الحمدللہ. ویستغفرون لمن فی الارض، او بخن غواری دا اغا چا دا پارا چی پزمکا کی دی. دا مومنان دا پارا ملائک ار وقتی دا مغفرت او دا بخن دعا کی. الا خبر شی ان اللہ والغفور الرحیم، اللہ بخون کے مہربان دے، بخون کے دے و مہربان ہم دے. والذین اتخذو اغا کسان چنی سی جوڑی من دونی ہی دے زان دے پار دے اللہ نسوا اولیاء انور مرددگاران، دے بلچہ عبادت کی، بلچہ تسجدے لگی، دے بلچہ نمدد غاری. اللہ حفیظ علیہم، اللہ دے دوی ساتنا کی، اللہ تی خبر دے، اللہ حفاظت کی. وما انت علیہم بوکیل، پیغمبر ته د دوی ذمہ وار نه، ځکه پیغمبر د چا حفاظت نشي کولی، څوک بچ کولی نشي. او پیغمبر د ایمان ذمہ وار هم نه دی چې د خلکو زړونو ته به ایمان ورننباسي. ایمان زړونو ته ننیستل دا د الله کار دی. وکذلک اوحینا الیک، دقه شان دې مونږه وحی وکړه تا ته قرآنا، د دې قرآن عربیا چې ژبې عربي ده. لتنذر ام القرا، لتنذر ام القرآن، دې دپاره چې ته ویرې
اغمینز او اصل د کلو مکه چې دا د ټولو کلو مور ده اصل دی مینز دی د ټولی دنیا ولی اصل دی کلی خارونه وطنونه خو په دنیا کې ډیر دی مکه اصل دی اصل زکه دی چې ټوله دنیا په مانزه کې په عبادت کې مخ کعبه ته اړي مخ مې د کعبه شریفه په لورې نو زکه چې دی مکه ام القرا د ټولو کلو اصل دی ومن حولها ګور مکه کې چې دعوت به وشو ټولې دنیا ته رسېده ولې مکې ته د حج د پاره د عمرې د پاره د دنیا د هر ګوټ نه خلک راځي نو د دغه ځای نه دنیا ته هدایت خورېده الله داسې ځای کې پیغمبر راولېږي چې د دنیا مرکز و مرکز ومن حولها هغه چې د دې نه چاپېره دي چاپېره کلو ته طوایف ته مدینې ته د نورو اطرافو ته به خپله دعوت رسي وتنذر يوم الجمع تب خلق يريد اغي ورزنا چې خلق به پکې را جمع شي لا ريب فيه باغي کې شک نشته فريق في الجنه يو ډل به جنت ته لاړ شي او فريق في السعير او بل ډل به ور او جهنم ته ځي د قیامت پر ورځ ولو شاء الله ک الله غختل لجعلهم امه واحده دوی ټول به ګرځولې وي يو ډل الله د سیم کولې شو ټول به مسلمانان وې کافر به پکې نه وې په زور به مسلمانان کړي وې خو الله د زور اسلام نه غواړي د خوخي الله ایمان غواړي چې هر سړی په خپل طبیعت او په خوخه مسلمان شي طبیعت دا معنی چې الله امتحاني دنیا جوړه کړې ده کافر په اغلار روان مسلمان په دې لار روان ولكن يدخل من يشاء في رحمته لكن الله داخلي سوق چې غواړي په خپل مهرباني کې نو اسلام ترش والظالمون وظالمان ما لهم من ولي نبي د دوی د پاره سوق بچ کون کې د الله د عذاب نه دي سوق بني چې دوی د عذاب نه بچ کې ولا نصير او نو سره سوق مدد کوي لشام اتخذوا من دونه اولياء آیا دوی نیولې د الله نه سوا نور اولياء د اولياء په سګرځي خدایانو قبرونو مددگارانو فالله هو الولي الله ستاسو ولي دی کنه ګوره الله ته څوکم ولي نه وای مړو پسې ګرځي اولیاء پسې الله سره دوستي وکي الله ستاسو ولي دی دوست الله ولي دی مددگار الله ولي دی بچ کوونکې او هو يحيي الموتى ځکه الله مړي را ژوند کوي او تاسو چې د چانه غواړي هغه په خپل مړي دی الله وجل دی وهو على كل شيء قدير الله په هر څه قدرت لري او مختلفتم فيه من شيء اغه چې تاسو په کې اختلاف راغې په اغه کې هر خبره چوا فحكمه فیصله یو سي الى الله الله تا زمونږ استادو د ټول امت اختلافات په څه ختميږي چې اختلاف راغې راځي چې قران لړ چې قران ته کینو چې د الله آیات بمنگ صفه سلک ولا من به امن اختلاف بختم شي سوره بقره کې مخ کې فرمایلو فان تنازعتم في شيء فردوه الى الله والرسول الله او رسول لور شيء الله او رسول به فیصله کوي الله او رسول به فیصله کوي د اختلافات زکه نه ختميږي چې نه څوک قران باندې فیصله کوي نه په حديث څوک عدالتونو پسې منډې وای څوک جرګو پسې منډې وای چا خپل مذهبونه دي فقه جوړې کړې دي یاره د فقه پر رڼا کې به موږ فیصله کوو فقه پرې ده د فقه پر رڼا کې داسې ووایه چې د قرآن او د حدیث پر رڼا کې به زه فیصله کوو نو ځکه اختلاف نه ختمیږي ذلكم الله ربي دغه صفتونو والا تاسو ته وایم الله دې ربي زما رب عليه توکلت په الله مې ځان سپارلی دی توکل مې دی و الیه انیب او الله ته زه ورګرځم فاطر السماوات والارض الله ناشنا پیدا کوونکی د اسمانونو او د ځمکې دی جعل لکم من انفسکم الله جوړ کړی دی ستاسو د پاره ستاسو د جنس نه ازواجن بیبیانی بیبیانی انسانان دی پیریانو سره واده نه کیږي کم تاویزګر چې وای چې ما پیری سره واده کړی د سراسر دروغ وای اسی خیانت کوي چرته بل خزه به کړی پټه زیبا الته بشپې کوي خو پیری سره واده نه کی الله مونږ له بیبیانې زمنګ د نفس نه جوړ کړي نه زمنګ په شانتي انسانانی دي
ومن الانعام او پسارو کی هم ازواجا جوړی دی ګوره د سارو خپل نر او خزه معلومه ده يذرأكم فيه الله تاسو په دې دنیا کې خواره کړی ليس كمثله شيء نشته د الله په شان ته هیڅ شی د الله په شان ته څوک شته نه نو فلا تضربوا لله الامثال د الله مثال به د مخلوق سره نه ورکې ځکه د الله په شان ته څوک نشته لکه ډیر خلک شرک کوي ولې کوي وای مونږ خو د دې قبرونو عبادت نه کوو نه د دې نه غواړو نه مو ته سجده کړې ده بعضې خلکو ته سجده هم نه کوي سجده و ته گناه ښکاري وای شرک دی خو دا وسیلې دي نو وسیلې ته څه ضرورت دی وای ګوره دنیا کې چې یو بادشاه له ورځې اول به د ښکته خلکو سیکرټریانو وزیرانو سره میلاو شي نو ډایرک خو باچا ته څوک نه رسیږي نو موږ هم ډایرک الله ته نه شو ویلی ځکه موږ ګناهګار دي اولیاو خواری کړي دي موږ یې دوی ته وایو دوی الله ته وایي الله فرمایي لیس کمثله شی زما په شان ته څوک نشته زما مثال د بادشاه سره مه ورکوئ الله نه ډایرک غواړي الله په ډایرک غوښتلو خوشحالي وهو السميع الله هرس اوري البصير ده هرس لدن كه ده له مقاليد السماوات والارض ده الله په اختيار کې چابيان د اسمانونو او د زمکو د خزانو دي د اولاد د خزانو چابي د الله سره د الله چې وګړي چاباني را کولاو کې په چای بیرته بند کی د برکتونو چابي د الله سره ده پچای کولاو کړي د پچای بند کړي ده د بارانونو چابي د الله سره ده کله را کولاو کې کله بند کی د صحت چابی د الله سره د چاله کله ور کی چا باندې به ترا بند کی یبسط الرزق الله پر خیر رزق لمن یشا چاته چوب واړي و یقدر د چا رزق تنگ کی ګور چا رزق ډیر پر اخه دي سو غریب دي تنگ دست دي انه بكل شيء علیم الله په هر څه باندې پوی دي شرع لكم من الدين الله کارم وقر کړی د ستاسو لپاره دین کم دین ما هغه دین وصا به نوحا چې د دین دین حکم الله نوح علیه السلام تم کړو والذی ذا هغه دین دی او حینا الیک چې تا ته مونږ د دې وحی وکړه وما وصینا به ابراهیم د دې دین حکم مونږ ابراهیم علیه السلام و موسی و عیسی دوی تم کړو ان اقیموا الدین او دا مې وته ویلو چې په دین باندې کلک شی ولا تفرقوا فيه په دې کې ډلې م جوړوي د الله یو دین دی هر نبی ته ویل دي په دین کلک شی ډلې م جوړوي او شرک م کوي دغه زمنګ شرعه خکاره دین دی شریعت ته شریعت زکوي چې دا خکاری اره خبره پکې واضحه ده پټي خبرې پکې نشته کبر علی المشرکین ګران د مشرکانو ته مشرکانو لکه خبره زور ورکې ما تدعوهم هغه خبره زور ورکې چې تدوی راغواړي الیه قران ته مشرک زړه اله چی چې قران بیانېږي دا ول ډیر زور ورکې دا په ډیره ګرانه تمامېږي دا خبره په کبوره ډیره درانه ده چې ته وته وې د الله عبادت او کده یو الله نه وغواړه الله یجتبی الله ورکه الیه من یشاء ځان ته چې څوک وغواړي و یهدی الیه او خودنه کې خپل طرف تم یونیب څوک چې الله ته ورګرځي هدایت الله په خوخه و هدایت چا ته کیږي چې لوک پکې د حق طلبي انابت ستوي حق پس خو راوزي د کوره خوب پری دی کور پری دی او وای چې یاره زما چا سره به حقی کم مولای صاحب به په حقی نو د علماو تقریرونه واوري بیانونه واوري لږ وګرځي لږ خواري وکي ځان ستړی کی, کی الله هدایت ته رسی او یو سړی دا بانه ونیسي ځان سره چې مونږ ان پړی مونږ عوامي او بس ټول عمر کاروبار پیژنه دکان پیژنه پیسې پیژنه بس موږ ان پڑھی الله د ته هدایت نه کوي د ایس نه بم خبر نشي وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم مخکې آیات کې ویلې پیغمبرانو ته ولا تفرقوا په دین کې بدلې نه جوړوي پیغمبران خو خلکو ډلې جوړې نه کړلې ورستو خلکو امتونو ډلې جوړې کړې ولې وما تفرقوا دوی ډلې جوړې نه کړې الا من بعد ما جاءهم العلم مگر پس ته هغې نه چې دوی ته علم او پوهه راله سره د علمه سره د پوهې
د سمنه چې نه پویدل اختلاف وک ټول عمر لانجی مولیانو جوړی کړي مولا لګی د خلکو توي خپل مذهب مپری دی مولا خلکو توي امام صاحب راټینګ کړي مولا خلکو توي چې دا خو اولیاء دي مولا خلکو توي چې دا خو کرامت ته په دې نامه امت تبا کړي ک مولا خلکو توي ویل چې قران او حدیث راټینګ کړي نو په خپل اختلافات ختم شو بسر سڑے با دا قرآن و دا حدیث تابداری کئی عالم با قرآن و حدیث بیانی او امیبا پی عمل کئی مولیان خلق با جنگ کئی لگیا دی بغیان والی دا سکی دا مولیان دا زد دا وجن بین و پخبل منس یو وی چی زما مذہب کمزور ہے نیشی ابل وی چی زما کمزور ہے نیشی یو وی چی زما مذہب اوچت شی ابل وی چی زما اوچت شی ولولا کلمہ کنوی یو نیټه سبقت می رب کا چمخ کې شوی د ستا د رب د طرف نه د اغه فیصله الی اجل مسمى یو نیټه مقرره ته نه د الله یو فیصله د پخوای کړی دغه په تقدیر کې ده هغه دا چې ارچا ته مرګ او عذاب په نیټه دی کدا د نیټه خبره نه وي لقذ بینهم الله ود دوی په منس کې فیصله کړی وي و ان الذين اورثوا الكتاب هغه کسان چې په میراث ته پاتې شي کتاب خپل په نه پويږي خو بس د پلار نکه د میراث کې وتا مولایتوب پاتش من بعد هم د دې پلارانو یا نیکانو خلکو نرست لفی شک اوی په شک کې د منه د قران نه مریب پوخ او مضبوط شک کوي بعضی خلک دسی چې بس پلار نکی مولاو نزوی کې پویږي او کنه خو میراثي طور په جماعت کې امام شي میراثي سیټ ته وتا پاتې دي ډیر مولیان دسی دی په دې غټو غټو تنظیمونو کې دسی خلک شته چې هغه میراثي طور را روان دي په هېڅ باندې نه پوهیږي اهلیت پکې نشته نو د دسی خلکو د لاسه دنیا ورانه شي ځکه علم نشته او میراثي طور یو کار دی ورته پاتې شي فلذلک نو د دې دپاره فدعو خلک الله ته راوغواړه ذلک مخکې هغه ان اقیم الدین دین ته خلک راوغواړئ د دې دپاره فدعو دعوت شروع کا واستقم او کلکشا کما امرت لک اللہ چې د تسنګ امر کړی دی اخوا دی خو به اوړي راوړي نه کافر تبا کګی گیم نه د اغوی تابیداری بم نه کې ولا تتبع اهواهم مزه د خلکو د خواهشات پسې د دوی سره دین نشتا کافر سره تش خواهشات دي وقل آمنت دا خبره بکې چې ما ایمان راوړې دی بما انزل الله پا اغی چه اللہ را لی گلی دی من کتابن پا دی قرآن کی قرآن کی ار خبر با دی زما ایمان دی یا کتاب اسم جنس والا او آیا ما ایمان را وڑ دی پا اغی چه اللہ نازل کرده دی من کتابن هر اسمانی کتاب هر اسمانی کتاب زما نما و امر تو ما تا امر شوی دی لی اعدل بینکم چه عدل بکم ستا سپا منس کی عدل ستوی دی اللہ توحید وحدانیت با بیانوم الله ربنا زك الله زمن كم رب دي وربكم استاشم رب دي لنا اعمالنا من لب زمن عمل فيدرا كي ولكم اعمالكم او استاشو دبار واستاشو عمل كخوف يدب در كي وكبدو سزا بملوش لا حجة بيننا وبينكم جگڑ نشت زمن استاشو پمنس كي نور لانجي نكو بس دغ دعوت تي من يا كو استاشو خپل كار زمن خپل كار الله يجمع بيننا الله ورا جموال راولی زمن په منس کې د قیامت پورز به الله مونږ یو ځای کی او بیا به فیصله وکي ویلیه المصیر الله ته ورګرځیدل دی والذین یحاجون فی الله هغه کسان چې جګړې کوي د الله په یووالي کې الله خو منی خو سره د شریکانو په دې کې لانجې جوړې کړې دي من بعد ما استجیب له پس د هغې نه چې د الله قبولیت شوی دی له د الله مسلمانانو الله یو منلې دی پیغمبرانو یو منلې دی او مشرک را پاسی د الله په یووالي کې جګړه کوي نو حجتهم د دې خلکو ټول دلایل د مشرکانو ظاهدتون باطل دی برباد دي دوی سره دلیل نشته ولی دی وای خوب کې مونږ لیدلې دي او خوب د وحي مقابله نشي کولی عند رب د الله په دربار کې وعليهم غضب په دوی بد الله غصه نازل شي ولهم عذاب شديد الله به دوی ته سخت عذاب ورکي الله الذي انزل الكتاب الله غزاد ته چې قران نازل کې بالحق د سده پاره چې حق به بیان شي خلکو ته والميزان او الله تعالی را لېګل دا دیتہ عطف الصفات وې حق دا کتاب او میزان یو شی دی یا عطف تفسیر متوی دا کتاب تفسیر پا میزان کئی دا قرآن گوری دا دینا بدا تلی کار اخلی
دينا ده تلكار سنگوالو لك سورة الرحمن كي بمرازي الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان نبياوي الميزان تلا الله را لقل ده قرآن تلا ده ولي أسانا خبر ده كم خلق پا حق دي كم پا باطل دي منغا نپويبو چه ده دي قرآن سر سوك برابر و دق پا حق دي چه سوك ده قرآن نا اوتو ده پا باطل دي كما دل با پا حق دي كما دل چه ده قرآن نا درس كهو دق پا حق دي چه ده قرآن درسوني نکو دق پا باطل دي دي تا ويتلا الله كتاب راولي پا حق والميزان او ده تلا ده پدی باندې پتہ لگی وما یدریک او تس خبر لعل الساعه یقینا قیامت قریب غور نزدې را روان دي هر اوریدون کی تو یستعجل به الذین تلوار کی پدی قیامت کی هغه کسان لا یؤمنون بها چ سوک به ایمان نه لري اج سوک اخرت نه منی اما غوی چغه وای چې شاب قیامت را ول او زر کو والذين آمنوا مشفقون منها او جسوك قیامت منی و مومنان دی اغوی یریگی دی قیامتنا خودی رسخت و رز دی حساب بی کتاب بی تپوسون بی جنت بی جهنم بی و یعلمون و پویگی انها الحق دق قیامت رسحق دی یقینی را روان دی الا خبر شی ان الذين یمارون فی الساعة اغا کسان چه اختلاف و جگڑ کے پا قیامت کے و نیمانی لفی دلال بعید پا گمراہی لرے کے پراتے دی دا حقنا اللہ لطیفم بعباد اللہ دیر میں ربان دے پا دی خپلو بندگانو یرزق من یشا رزق ورکی چاہتے چه اگواری پراخا یرزق من یشاو رغدن پراخا رزق ورکی وهو القوي اللہ قوت والا دے العزیز زورا ورزات من کانا یرید حرث الاخرہ سوک چه غواری پا خپل عمل سر حرث الاخره فصل دا اخیرت منس دا پارا کئی چه دا اخیرت فصل می خیستشی دا اخیرت فصل سده اجر و سواب روجه ولی نیسی چه اخیرت خیستشی قرآن ولی اوری بیانی ولی تلاوت ولی کئی دا قرآن سر ولی می نساتی چه اخیرت خیستشی هر عمل دا اخیرت دا پتی دا پارا پتی مانا دا جنت دا پارا نو نزد لهو فی حرسه زیاد بکو منگ دا فصلون التا زکا یو روپی دلتا ولگوا التا دا لیو پا وسوا درکی کمثل حبت انبتت سبع سنابل فی کل سنبولت مئت حب والله یضعب دا دی پا سو چند دیا ورکی ومن كان يريد حرث الدنيا سوق چغواڑی په عمل پټه د دنیا یو سړی عمل څه د پاره کوي د دنیا د پټینه مراد دنیا غواړي ډیر خلک عملونه څه د پاره کوي چې روپۍ وګټي د سیاسي مولیانو ګوره منډه اسلام راولم اسلام نه چې کرسۍ میلاو شو خولې ټپ په بنده شو هیڅ سم نه وایي نو د ده خواري د څه د پاره ده د دنیا پټه پیسې ګټل بعض خلق در یاد پار لگیا دی منڈا ولی چو نم میوشی خلقو کی خسڑے یاد شا اگر حدیث کی رازی ومن کانت حجرتو الى دنیا او امرأتن یتزوجو بعض خلق در یو مقصد در بل خو مقصد در دنیا در پار چا چانی کمالی کا ولا نقتی منها دنیا باولا ورکو ورد دنیا در پار منس کئی اللہ دنیا ورکی نم میوشی قاری دے علم دے دے پارا کئی چی خلق را تخ قاری ہوئی نو نم خو پی پریو تخ قاری عالم دے خلق وی دیر خ عالم دے دیر خ شیخ سیب دے نم خوی وش مجاہد دے جہاد دے وکا نمی وش مجاہد سیب کمانڈر سیب غازی سیب قمندان سیب شہید سیب دا نمون خوی وگتل وما لہو فی الاخرت من نصیب پا آخرت کے گورے برخ نشتا اخیرت بر خطب آشو ولی مقصد دنیا و آغاوش ولی ام لهم شرکا آیت دوی شرکان شتا اغا شرکان جدا اللہ سر جوڑ کردی دی شرعو لهم جدا دوی دو پار جوڑ کردی دی منت دینی کم دین منگویلو دی صورت مقصد سدی واک اختیار صرف دا اللہ دی واک اختیار یو دیتا وی چو پا کائناتو کی بچی ورکا والبارانون ورا والخزانی شفار و غوال بیماری دویم واک اختیار سده شریعت سازی بم اللہ کئی حلال والحرام وال پیر و ملائی نشکا ولی زکا مخی والشرع لکم من الدین شریعت چا جوڑ کرده ده اللہ نو دلتوی ام لهم شرکا آیا
د دوی دسې خدایان شته شرعو لهم من الدین چې دوی له دین جوړی دوی ځان له داسې جوړ کړو دین بیا ولا جوړو ما لم یأذن به الله هغه دین چې الله د هغې حکم نه دی کړی ډیر شزونه عربو به نه خوړل ولې دا پیر ویلی دی دا مولا ویلی دی دا مشرانو ویلی دی الله وی ما د دې حکم نه دی ورکړی د ځان نه حلالول حرامول مه کوئ زمون مسلمانانو کې هم ډیر شزونه د ځان نه حرام کړی دی د ځان نه ولې د اسنانو په میش کې واده نه کوي واده خن راځي د دوو اخترونو په منځ کې واده نه کوي خن راځي عائشه رضی الله عنها وی زما واده هم په شوال کې وش او چې ورکوله مې نکام هم په شوال کې شوی وه هغه وخت کې خلکو د دوو اخترونو منځ کې او د شوال میش سپیره ګڼله دې کې به ودونه نه کوئ نو هغه وی ورکړی په شوال کې ما او واده شوی په شوال کې ما او زمانه خوش قسمته کومه زنانه وه پیغمبر علیه السلام ته په ټولو بیبیانو کې زه ډېره ګرانه وم که سپیره والی وی زه به غټه سپیره وی د پیغمبر علیه السلام به زه بدې شوی د ټولو نه ورته زه ډېره ګرانه وم ولې دا سپیره والی نشته نو داسې ډېر کارونه دي زموږ دې خلکو د ځان نه حرام کړي دي په حیواناتو کې وګوره پلانکې رګ پکې آرام دی آرامې مغز چې دی ملا تیر کې حیواناتو کې یو رګ تلی دی مازغه دي هغه رګ ډېر ډبل دی مضبوط دی د دماغو ته را رسېدلی په دې تیر کې تلی دن دا نه خوري قصابانې راټولی غورځوي ولې دا آرامې مغز دی حرام دی حرام نه دی آرام مغز دی ته وای ډاکټر نه لګته پوسو کا آرام مغز دی ته وای دا هغه رګ دی چې د دماغ ته سکون ورکي کله چې انسان ودشي او ملای په دې زمکه خېسته ولګي او ستړی ډیر زیات چې ملا دې دمه شو دماغ ته د سکون ملاویږي چې ملا دې دمه نه و دماغ ته سکون نه ملای نو هغه ډاکټرانو ویلو چې دا آرام مغز دی دماغ ته راغلی دی مزغول آرام ورکي د دې د اپریشن نه ډیر خلک شل شي ولی د دې کنکشن د دماغ سره دی دماغ چې دی هغه د بدن کنټرولوي چې دلته نقصان پیدا شي خپې شلی شي کار بیا نه کوي د دې د وجه نه بیا د بعضې خلکو اولاد هم نه کیږي ولی دې رګ کې مسله ده نو هغه قصابانو ته دا واغسته چې دا حرام مغز دی دا حرام دی دا مه خورئ ښه د ځان نه حرامول کې کوم ځای کې دي ښه لرې به نه خورئ دا مکروه دی همدې مولیانو ویلي چې مه خورئ او خلق پیزان وجنی وای دا شاهزاده دی څه دی شاهزاده دی او د زنانو هغوی خو په ایمان راوړی دی نو ګوره د ځان نه ورته شیزونه جوړ کړي دي پلانکې شی به چې دی دا به دا نه خوري پلانکې به دا نه خوري و شیزونه دا خلک یادی وای دا مکروه دی لکۍ به نه خوري څومره خوږه غوښه چې د لکۍ د دا د بل ځای نه ده لکۍ به نه خوري بس چاته بس وی د مولیانو خبرې دی وته ویلې دي چې دا مکروه دی دا مکروه دی مکروه معنا هغه شی چې بد ګڼلی شوی دی بد ګڼل به یا الله و رسول ته بد ویلی نو دلیل وخایه او که ته ورته بد وی نو ستا په خوله بد کیږي نه قلار یې ورته وایه یو خبره بله یو شی به ستا خوښ نه وي طبیعت به دې نه مني بعضې خلک دي په دې حیوان کې یو اندام به خوښ نه وي لکه لرې به خوښ نه وي پړپوس به خوښ نه وي کلیجي به نه وي خوښه بل ځای به کلمې به نه وي خوښي نو دا معنا خو نه شوه چې دا آرام شوی زما خوښ نه دي آرامېږي نه نو ګوره زموږ په دین کې ښه د شپې په شیشه کې کتل حرام بیا به د نه شیشه کا او بلا جوړه شي په مازیګر نه پس به کوټه کې جارو نه وي د شپې به خلکو جارو نه واله د شپې به جارو نه واله داسې ډېرې قصې به کومه کومه به کوو نو د پیر او د مولا په خوله باندې حرامول کول ما لم یأذن به الله الله د دې اجازه نه ورالېږلې جی ښه خبره ده خصیتین د نر حیوان اڼې انډې خوړل دا بالکل جایز دي که ستا طبیعت یې مني په دې کې څه هیڅ قسمه کراهت نشته ګوره داسې خلک شته چې دغې ته وګوري الټۍ به ورځي او داسې خلک ماته معلوم دي ماته چې هغه کټکۍ او خیسته د اګۍ په شانتې ځان له سریکۍ او خوري هیڅ ممانعت نشته په حیوان کې دغه دوه ځایونه د عورتونه چې کوم دي دا لږ ډېر ګنده دي هغه د انسان طبیعت نه مني په شریعت کې هغه هم نه دي حرام خو د چا طبیعت یې نه مني که نه شریعت د هغې وضاحت نه دی کړی باقي لکه د ګډانو یا د غویانو خصیتین انډې دا خوړل بالکل جایز دي
د چرګانو انډي خوري دا منډه ده کنه او دغه د حیواناتو نه خوري ولی دا مکروه دي دا مولا ویلی دي ځکه دا نورې انډې د مولا ډېرې خوښې ده د چرګو انډې په شکرانو کې انډې غواړي نو هغه حلالې شولې او دا نورې انډې مولا څه کوي په انډو څه تندر راغورځوي مقتدیان ولا ښایسته لاسونه وړي غوښې وړي او بوټۍ بوټۍ غوښې وړي نو خلکو ته ویل انډه مکروه ده لرې هم مکروه دی دا تاسو خورئ پلانکی شي هم مکروه ولولا كلمة الفصل كنوي فيصلة خبر ذا فيصلة الله دق فيصلة ذا چه عرص پنیتا دي لقضي بينهم ندي پا منس كبه الله فيصلة كده وإن الظالمين وظالمان لهم عذاب أليم دوی ده پار دردناك عذاب ده چه الله رب العالمين بدوی لعذاب ورکي ترى الظالمين تبوين ظالمان مشفقين يريغي با مما كسبو دا اغينا چه كم عملون يكري دا قيامت بورز با ظالمان دا خبل عمل نا يريغي چه دا زنا دا قتل دا غلا دا كفر دا خو منگ دير غلط كارون كري دا دي سزا برا تميلاوي وهو واقع بهم او دا دغا عملون سزا با پا دوی خامخا واقع كيگي بچ كدل تي نشتا والذين آمنوا وعمل الصالحات اغا کسان چه ایمان راوڑا نیك عملون وقلفی روضات الجنات فباقی چو دا جنتونو کی بای لهم ما يشاؤون دا دوی دا پارا پا جنت کی اغا نعمتون دي چه دوی غاڑی عند ربهم دا اللہ سر ذلك هو الفضل الكبير دا جنت گوره دا اللہ لوی فضل دي چه چاتا ورکڑیشی ذلك الذي دق جنت يبشر الله عباد الله يزير وركي بندگان وتا الذين آمنوا چاته وركي مؤمنان وتا عامل الصالحات چنه کملونه کې قل ورته و الى اسالكم عليه اجرا نغوالم تاسو نه په دې دعوت په دې بیان په دې تبلیغ باندې اجرا بدلا پیسې روپي مزدوري الا الموده ايوه خبره د تکوم مگر دا ايوه خبره د نغوالم مين وكي في القربا په نزدېکت کې الله تا نبي عليه السلام خلق ته ویلې پیسې نه غواړم دیړې نه غواړم مزدوري نه غواړم یو خبره غواړم مینه وکې فل قربا په نزدېکت د الله کې الله تزان نزدې کوي الله سره مینه پیدا کوي د قیوه مطالبه مې ده ان د الله سره مینه وکې الله ته قرب حاصل کوي دویمه معنی د ابن عباس د داسې نقل ده چ قربا په معنا د قرابت نسبی راځي د رسول الله علیه السلام نسب نبی علیه الصلاه والسلام دوی ته ویل الا الموده زده نه یو خبره غواړم پیسې نه غواړم مینه وکي فل قربا زما د خپل ولی ګوره په ار په مکه کې قریشو کې داسې خاندان نه و چې د نبی علیه السلام په کې رشته نه وه ار خاندان کې رشته وه نو د الله بندګانو که زما دعوت نه منئ نو د دې خپل ولی لحاظ خو وکئ کنه إلا المودة في القربة دي خبل ولي كي خورا سرمين اوكي قومي غيرت خورا بانده اوكي خبل ولي لحاظ اوكي درهم مانا دو سدين نقل دا اغوي في القربة دا نبي عليه السلام دا نسب خصوصي نسب چاقيت اهل بيت وي يو خبر دا نغوارم چه اهل بيت سرمين اوكي اهل بیت بیا صرف دغه پنځه نه دی ګورې او صرف د فاطمه رضی الله عنها اولاد هم نه دی عائشه میمونه او زینب ټولې بیبیانې اهل بیت مخکې صورت حزاب کې تیر شو الله غواړي چې تاسو پاک کی اهل البیت اے اهل بیت د نبی علیه السلام کور نو د اهل بیت سره به موږ مینه کوو په دې به موږ ته اجر ملاویږي د نبی علیه السلام بیبیانې هغې ته به موږ میندې وایو خفه کیږو به پې د نبی علیه السلام نوسی دي دا اوس وخت کې سیدان دي میاګان دي آل رسول دي قریشي ځان سره لیکي سید ځان سره لیکي موږ به ورسره مینه کوو د الله د پاره ځکه موږ ته نبی علیه السلام ویلي زما د اهل بیتو سره مینه وکئ خو په دې کې چې کوم ښه سړی مؤمن یې هغه سره به څه کوو مینه کوو د هغه مینه به په موږ باندې ډبلی ډبل یو مؤمن دی او بل د پیغمبر علیه السلام په اولاده کې دی او کوم چې پکې کافر دی نو لکه ابو لهب الله ته خیرې کوي ابو لهب هم د نبی علیه السلام په اهل بیتو کې دی کورنۍ کې دی ولی عباس چې دی دایم تر دی د عباس اولاده د جعفر اولاده دا ټول اهل بیت شو نو ابو لهب هم اهل بیت و ابو طالب هم خو چې ایمان نصیب نشه زمونږ سره د سره مینه نشته نن یو سید دی یو پاچا دی یو میا دی یو بل خونزاده دی
یو بل پیر صاحب دے د اللہ و رسول دشمن دے مخالف دے بی دین دے یا کافر دے زمن گو سر د سر مین نشتر نسب دل اس فیدا نہ ور کئی ومن یقترف قاول ما نا دے سید اور راجہ دا اور پسے دویما ومن یقترف حسن چا چ اوکل لنی کی نزید له فیها حسن زیاتو بدل ر پدینے کئی کی خالص نیکی چ دی اوکل اللہ و زید لخیست کوم حدیث کی مثال راجی یو سړی یو کجور د الله په نامه ور کی څومره لک شه دی الله په خلاص کې والی او غټی ولا غټی ساتي ولا وې د قیامت په ورځ به د دیوی کجوري دل بدل ور کی وته به وې هغه کجور دی د احد د غروم رغټه شوی دا الله وې زی ولا خایس پکې ډیروم ان الله غفور شکور الله بخنه کوي او شکور الله قبلون کې د عملونو ام یقولون افترام على الله كذبا زجر دے بے انکار الرسول پیغمبر ولی نمانی دوی بویلی افترا على الله كذبا دا پیغمبر پا اللہ دروغ وی دروغ نوی فا این یشا اللہ کاللہ وغار یختم على قلبك زڑا بدل بند کی پیغمبر توی که پا ما پسی دی دروغ ویلی زڑا بدل بند کم زڑا چی بند شی سمانای خلقوی دی پلان کی دی زڑا حرکت بند شو نو هارت اٹیک اغیطوی ملش پیغمبر توی که په ما پسې د دروغ ویلې زړه به د له بند کم مړ به دې کم بل ځای کې وایي لقطعنا منه الوتین ثم لاخذنا منه بالیمین ثم لقطعنا منه الوتین په ښي لاس به راونیسم د مرۍ رګ به وله کټ کم پیغمبر که دروغ ویلې نو پیغمبران کله په الله دروغ وایي هېڅکله هم په الله دروغ نه وایي او نه دروغ ویلې دي ويمحو الله الباطل الله لركي باطل ويحق الحق بكلمات اخكاركي حق بخبل وعدو باطل چه سمر رازي اغب محوي مرتاويگي باطل بنوم ونشان ختميگي خو شرط بدائي چه حق پرست با کار كي كحق پرست غافلو ودو بي پرواو كار نكو زمواري نگنل نگو ربي باطل زيتيگي بي باطل پا حركت كي رازي انه عليم بذات الصدور الله پویا دے پا اگر ازونو چ پسینو کی دی یا بی زوات الصدور الله د شنو پ خاوندانو چ غ انسانان دی پا غوی باندې پویا دے و هو الذی الله غزات يقبل التوبه چ قبل توبه عن عبادی د خپل بندگانو نا و يعفو عن السيئات ما فیک د طول بدو کارونو و يعلم ما تفعلون الله خبر دے استاسو د کارونو نو یستجیب الذین امنوا قبلی الله عملون ذا چا ذا مؤمنان وعمل الصالحات چنه کملون کی ویزیدهم من فضل او ذا پاس پی زیتی فضل ور کی یو خو ولنی کی قبول کړه او فضل داد یو په لس قبول کړه یو په وسوا او فضل جنت ته او فضل الله دیدار والكافرون لهم عذاب شديد الكافرون ذا پار سخت عذاب دی ولو بسط الله الرزق چرت الله پر اخول رزق له عباده د بندگانو د پارا لبغو فی الارض دی به بغاوت کړي و په دې زمکه کې کده ټولو بندگانو رزق پر اخوي ار سړی مالدار وي اوس به خلکو د اسمان په دزو اشتلې مقابله به کولی چې الله نشتا دا وګوره د کافر د پیسو د وجه نه څومره مغرور دي او مونږ به خپل معاشره کې ګورو بعضی خلک دسی چې 100 روپۍ پیدا کی باغی شی ظالم شی غریبانانو سر ظلمونا نیکانو خلقو سر ظلمونا نو اللہ وی مومنان وگی ساتم مومنان ففقر کی ساتم مومنانو باندی لگا لگا دنیا ورکوم ولی بغاوت کئی بیا ورانے کئی اسی نچے باغی تی جون شی سرکش تی جون نشی ولیکن ینزلو بقدر اللہ رزق پا اندازہ اندازہ را لیگی ما یشا سمر چی اللہ غواری تا چی سمر غواری اگم ربا نمیلاویگی سمره چې الله غواړي غمره بدر کې په منډه نه ده په ټنډه ده انه بعباده خبير بصير الله د بندگانو د عملونو نه خبر دی او ته ګوري ویني او هو الذي الله هغه ذات ينزل الغيث چې الله رب العالمين بارانونه راوري غيث هغه باران ته وایي چې د سوکړې نه پس او د قحط نه پس دي د سړي سم د زړه یخ کې مدد وشي خلک خوشاله شي ذکه ویل من بعد ما قنتو پس دا اغینه چې خلق نا امید شوی دی د ډیره ګرمینه وینشر رحمه الله دا خپل رحمت خور کی په دنیا کې
باران خور وروش وهو الولي الله د ټول کارونو اختیار مند دی زکه د صورت دعوه چې اختیارات صرف د الله دی واک الحمید صفاتونه شوی دی ومن آیات خلق السماوات والارض د الله د قدرت د نخو نه دادا چې پیدا کړی د اسمانونو او زمکه او ما بث فیهما هغه چې خوار کړی دی په دې زمکه او اسمانونو کې من دابه هر قسم زنده سر من بیانیه وهو على جمعهم الله فرا جمع کولو ده انسانانو اذا یشاء او کله چې الله غواړي قدیر قادر ده الله قادر ده چې کله انسانان را جمع کوي د قیامت پورز به راغون کې او ما اصابکم من مصیبه هغه چې در ورسید تاسو ته هر تکلیف فبما کسبت ایدیکم دا ګوره په دې وجه چې تاسو عمل کړی دی ستاسو لاسونو د ګنا کله چې حادثه راتله مصیبت راته تکلیف راته پوه شو ګنا بدنه شوي اسی مصیبت الله نه راونی او چې کم سړی نیکی نو هغه باندې د نیکۍ یا د ګناه د وجه نه نه دی هغه باندې الله امتحان راوستې دی درجه اوچتی لکه پیغمبران په پیغمبرانو د هر چا نه ډېر مصیبتونه او تکلیفونه راځي هغوی ګناه نه ده کړې ولې په دې درجه اوچتېږي او زموږ او ستاسو په شانتې ګناهګارو باندې چې کله مصیبت راته پوه شه چې ګناه بدنه شوي حسن دا سعید ابن المسیب ببارک رازی دا علامه ابن سیرین رحمت الله علیه هغه ببارک رازی سو وخت کې ډیر زیات مقروض قرضونه پیراله مقروض قرضه وړش ډیر زیات نو ډیر پریشان او قرضونه انسان خپکې ډیر زیات تنگ ش پریشان ش نو وی ویلې وی د دې غم او د دې پریشانۍ چې الله په ما راوستي دا د دې وجه ما ته معلومه ده شل کاله مخکې ما نه یو ګناه شو او ما ته پته و چې د دې ګناه به الله ما له سزا راکوي ځکه الله ویلي دي وما اصابکم من مصیبه هر مصیبت د ګناه نه وجه نه راځي بعضې علماو به ویلې مخکې علماو کې وایي ما نه چې ګناه وشي په دوو ځایونو کې زه پیژنم ښکاره راته معلومیږي یو فی خلق زوجتی د ښځې اخلاق مې راسره خراب شي چې وته یمه ښه په خندا ښه په مخه خیر رخصت کړم چې رالمه سر یې په لوپټه تړلی دی مخ ته بالټه را چولې دی او خپه پریشان ناست ته وایي چې دا ټوله مزدوري دې کړې ده چې اخلاق خرابې چې خبره وته کې بس خپه ده او جاړې اوښکې تو یو په ځان پیریان راوله وایي ما ته پته ولګي چې ګناه شوې ده ولې هغه د خوشحالۍ کور کې خفګان پیدا شي مشکل پیدا دم دغه شان دویم راته کوم ځای کې معلومیږي و فی سیرې دابتی د سورلۍ مزل مې ګډوډ شي لتې وایي ورانې کوي غورځول کوي کله ناکله ګاډی سړي ته خراب شي په لاره کې مصري چې راولي چې وی ګوري ودي کې خو څه نه وو خراب دا معمولي غوندې تار خوځېدلې کله په کې هیڅ هم نه خراب هسې بس الله یې بند کړي دا ولې ګناه ده ویعفو عن کثیر خو الله ګورې معافي کوي مخ اړی ستاسو د ډېرو ګناهونو نه په هره ګناه سزا هم نه راکوي که په هره ګناه سزا وي اوس به ټول مړوې ما ترک علیها علی ظهرها من داب په دنیا کې به هیڅ شی هم آباد نه وي الله مخ اړی زموږ د ډېرو ګناهونو نه او سزا د یوې نیمې ګناه ملاویږي وما انتم بمعجزین فی الارض نه یې تاسو چې بچ بشئ د الله نه په دې ځمکه کې وما لکم من دون الله ځکه نشته ستاسو دپاره د الله نه سوا من ولی بچ کوونکی ولا نصیر نه بل مددگار ومن آیاته الجوار د الله د قدرت د نخو نه الجوار کشتۍ ورته وګورئ فی البحر په دریاب کې کل اعلام د غرونو په شان د غرونو په شان د کشتۍ په دریاب کې روانې په دې وخت کې چې دا آیاتونه نازلېدل داسې کشتۍ نه وي چې دومره غټې وي د غرونو مره دې ته لانچونه وایي سمندري بحري بیړۍ دا پیشنګویي وه چې وروسته زمانه کې به پیدا کیږي د غره په شان ښکاري په دې دریاب کې کله داسې دومره غټې ولاړې چې لرې نه ورته ګورې ته به وایي چې اوبو کې غر ولاړ دی غر راختلی دی غر پکې دی هغه کشتۍ ده یو یو کشتۍ په دریاب کې په سوونو پکې جازونه زیږي په لکاو بورۍ سامانونه پکې پراته یي ګاډي پکې په زرګونو په لکونو په یو کشتۍ کې صرف ګاډي راوړي دي د دې کراچۍ په سمندر چې وګورې او دا لانچ را تشیږي نو لانچ تشیږي په یو ورځ کې خو نه تشیږي په یو لانچ کې پنځه میاشتې درې میاشتې خلک لګیي صرف راته شول کې دا څه دي کل اعلام لکه غرونه ان یشأ که الله وغواړي یسکن الریحا الله به ودرئ هوا ولې
کشتی خو روانه ده په هوا چې ودرېدله فیزللن روا کده شبه ده کشتی ولاړې علی زهره د دریاب په دې ملا باندې بس ولاړه وی حرکت هم نشي کول. ان فی ذلک لآیات په دې کې د الله د قدرت نښې دي. لکل صبار شکور د اراغه چا د پاره چې صبر کې او شکر وباسي او یوبقهن یا به ودرېدله کشتی یا به هلاک کی بما کسبو د وجد دوی د ګناهونو نه ويعفو عن کثیر الله مخ اړي د انسانانو د ډیرو ګناهونو نه چې سزا پی نه ورکوي ويعلم الذین دې د پاره چې یقینو کې هغه کسان هغوی ته پته ولګي یجادلون فی آیاتنا چې څوک زمونږ په آیاتونو کې جګړې کوي آیاتونه نه مني هغوی ته پته ولګي ما لهم من محیص د هغوی د پاره ځای د خلاصي او د تیښتې بل نشته. فما اوتیتم من شی هغه چې درکړی شوي د تاسو ته هر شی چې دی په دنیا کې فمتاع الحیات الدنیا دا مزید دی دنیا که موټری دی که بیبیانې دی حدیث کې راځي دنیا کلها متاع دنیا ټوله د مزو د پاره د لږ وخت د پاره خوندونه دی مزید دی. وما عند الله خیر او هغه نعمتونه او ثوابونه چې د الله سره دی هغه ډیر غوره دی د دنیا نه او افقا او هغه همیشه دی نه ختمیدونکي دی للذین آمنو د چا د پاره چې چا کې ایمانی وعلی ربهم یتوکلون او په الله باندې توکل کوي والذین یجتنبون کبائر الاثم دا هغه کسان دی دا څوک یادی امنو د امنو صفات ځان ساتي د غټو ګناهونو نه مؤمن به ګورې کبیره ګناه نه کوي ځان به تي ساتي او صغیره ګناه به تي کیږي هغه په روژه په خپله معاف شي په مانځه معاف شي د جمعې په مانځه معاف کیږي په صدقه معاف کیږي. والفواحشه بی حیايي به په مؤمن کې نه وي. مؤمن حدیث کې راځي ګناهګار کیدلی شي خو بی حیا نه شي کیدلی. الفاظ بے د حیائی کردار بے د حیائی ناست ولاړه بے د حیائی. و اذا ما غضبوا کله چې دوی غصه شي هم یغفرون خلق ته بخنه کوي ظلم ما غ کړی دی هغه په کار کړی دی هغه زیاتیا کړی دی دیو ته وای ما بخلی هغه ته معافی نه غواړي دیو ته وای الله د پاره ما او بخلی بدل د ننالم. والذین استجابوا لربهم دا هغه کسان دي چې خبرې مانی د الله د الله هر حکم قبلی واقاموا الصلاة د منځ پابندي کوي و امرهم شورا بینهم کارونه په مشوره باندې کوي ځکه د صورت نوم سورۃ الشورا په شورا باندې چې کوم کارو شي حدیث کې راځي هغه انسان چې مشوره باندې کار کوي نو دا به پیمانه نشي او څوک چې په کارونو کې استخاره کوي دا به تاوانونه کوي. ولا خس ولا ندم من استشار چې مشوره دې کول خپل پیمانه کېږي بنه ځکه چې کله کارو کې به خلک سوي بزان لسر دې کو ته پوي شو وسې سنبالول پوش ځان لدې کو موږ سره دې مشوره نه وکړي او چې کله مشوره وکړي او آفت او تاوان راغې نو به سړی نه خپل پیمانه کېږي ویل کده دې خیر سړی نه مم ته پوس کړي او بل نه مم کړي بس دې کې به خیر او چې په خپل سړی وکړي به خپل پیمانه شي لکه ته پوس خو مې چې کړي وي خو او استخاره چې د کوله تاوان به ونه کی. ومما رزقناهم ينفقون هغه چې دوی ته موږ څه ورکړي د الله په لاره کې مال لګوي. والذین اذا اصابهم البغي د دوی نور صفتونه دا دي هغه کسان دي چې ورسي دوی ته البغي زیاتی څوک سره ظلم زیاتی وکړي هم ينتشرون بدل اخلي د بدل اغستلو شریعت کې اجازه شته ده. وجزاء سیئه څومره بدل به علي بدله د بدی ګورې سیئه مثلها بدی د خو مق عمره په بدل کې هم زیاتیا نه کې چې یو ډبې درکړې دوه به نه ورکې د بدی بدله به څومره وي مثلها امق عمره به وي یو یې د نه وجلې دی یو به تي وجنې داسې نه چې قاتل پرېږدي قاتل کشر دی او یې مشر تي وجنو د مشورو د سر د ګټې سړی تي وجنو دا ګناه ده او بدل اغستلی شي. فمن عفا خو بله خبره کوي بدل خو جایز دی خو که تا معافي کوله و اصلها او خپله نیکمالي دي کوله فاجره علی الله د دې اجر الله ته وسپاره حد یې نه دی معلوم. بدل اغستل جایز دی خو که سړی دې وبخه او معاف دې که الله وای اجر دې په ما دی حساب یې نه کیږي هلته بې حسابه اجر درکوم. انه لا يحب الظالمين الله مين انا كيد ظالمان سره ولا من انتصر بعد ظلم او چاچ بدل واغست د ظلم نه پس چا په ظلم زيته او کو بدل واغست فاولائك ما عليهم من سبيل نو په دې خلکو باندې به ملامتیا د الله د طرف نه ای ملامتیا د الله د طرف معنا غاړه به بند نه ای ګناګار بنئ بدل شرعي تور ستا د پاره جایز دی د ظلم بدل د غلا بدل د وهلو بدل د اندام د لچا خوک کما
کې د قتل بدل دا ټول جایز دي خو په دې کې به زیاتیا نه کې او معافي پکې څه ده هغه خو ډېره غوره ده انما السبیل علی الذین ملامتی او ګناه به په هغه کسانو یظلمون الناس چې په خلکو ظلم کوي ویبغون فی الارض سرکشی کوي په ځمکه کې هغه سړی به ګناهګاري چې هسې بې څه ظلمونه کوي خلک وهي ډبوي ټکوي او ځمکه کې چې دی سرکشي کې بغیر الحق په ناحق اولئک لهم عذاب علیم د دوی دپاره دردناک عذاب دی ولمن صبر وغفر او چا چې صبر وکړه بار بار وایي چې خیر دی صبر وکړه بدل ماله صبر وغفر او دشمن معاف کړه دشمن وبخه بخل په کار دي دا حق روژه ده حق رمضان او په دې کې دا ترپګنۍ او دا ظلمونه اوس هم روان دي وغفر په دې میاشت کې یو بل ته سړی بخښنه وکړي د الله دپاره یو بل معاف کړي ان ذلک لمن عزم الامور دا ګورې پوخ کار دی دې ته څه ویلی کېږي الله وایي پوخ کار دقه دی اصلي کار وپېژنه چې صبر کوه او دشمن بخښه ومن يضلل الله اغسوك چه الله بلاري كي الله گمراكي فما له من ولي نشتا ده ده پار بچكون كي من بعده من بعد ادلاله پس ده الله ده گمرا كولونا چه الله يو سره گمرا كا ده طول دنیا ينشي بچكوله وترى الظالمين تبوين ظالمان لما رأوا العذاب كلا چه بعذاب اوين يقولون بيابا ويهل الى مرد من سبيل آيشتا ده ده واپسي زيادة بلالارا ظالمان چې کله عذاب ویني په قیامت کې وای به د واپسې زیاته لار نشته چې ورشو واپسې زیاته وای الدنیا دنیا ته وای یره دنیا ته به کومه لار نه تللی چې په ورشو بیرته دنیا ته لاړ شو څه د پاره ځي وای چې نیک عمل وکم وتراهم يعرضون عليها تبوین دوی چې پیش کیږي به په دې اور باندې اور ته به پیش کیږي خاشعین عجز بای خو من الزل ده زلت ده وجن عجزی سمانه سرکوزی بای سرون بی تیتی او زلیل بای ینظرون گوری با من طرف خفی پسترگو کمزور پخڑو سترگو با گوری یا من طرف خفی پسترگو پتو سر پت پت ده سترگو پا گدونو که با ورت گوری وقال الذين آمنوا مؤمنان بهو إن الخاسرين الذين تاوانيان أغا كسان دي خسروا أنفسهم چه تاوان كي واجة والزانون تاواني چا تاوي چه دنیا كي زان پا تاوان كي غرزولي و بيماني كي پا كفر كي بيديني كي وأهليهم او خپل بال بچم پا تاوان كي غرزو دير خلق لگيا دي بچي گمرا کرل خزي گمرا کرل يوم القيامة دا قيامت پا ورزي چه تاوان كي زان ورو غرزو بچي ورو غرزو الالا خبر شه إن الظالمين في عذاب مقيم ظالمان با پا هميشه عذاب كي پراتوي عذاب مقيم دي دو دي دا پارا هميشه وما كان لهم من اولياء نبي دو دي دا پارا من اولياء اسوك مددگاران ينصرونهم من دون الله چه دوی سر مددو كي دا الله نبغير وما يضلل الله سوك چه الله بلاري كي فما له من سبيل دا پارا لار دا هدايت تنشي پیدا كولي استجيبوا لربكم حكم امنا اذا خبل رب خبري امنا اذا خبل رب ولی من قبل ان یأتی یوما مخک د دینه چې راشي هغه ورځ لا مرد له من الله چې د هغې واپس کوونکی نشته د الله نه الله نه واپس کولی څوک نشي مانا من جانب الله چې الله یې راولیږي د الله د طرف یې څوک نه واپس کوي الله یې نه واپس کوي لا مرد له من الله واپس کوونکی د هغې دپاره هیڅ څوک نشته د الله نه یعنی څوک یې واپس کولی نشي د الله په مقابله کې ما لکم من ملجا نه به ستاسو دپاره د ځای د پنایي یومئذین په دغه ورځ د قیامت په ورځ داسې سوړه یا غار یا داسې کوټه یا ځمکه کې سرنګ نشته دی چې سړی پکې ځان پټ کړي چې الله نه ځان پټ کړم او ځان بچ کړم وما لکم من نکیر او نشته ستاسو دپاره من نکیر انکار فیده من انکار خو به کافران کوي چې نه مې دې کړي او نه مې دې کړي او انکار به کوي نه به مني دنیا کې مجرم څه کوي انکار کوي خو چې کله پولیس پرې راباندې کړي نو بیا چې نم کړي هغه هم مني هغه ریمانډ هغه وهل هغه سزا هغه انټروګیشن هغه دومره سخت دي نو د قیامت په ورځ د قیامت مجرمان به هم چغه وایي چې نه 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 اسمیم نه دي کړي توبه توبه زه خو ډېر پاک سړی وم خو چې ملایک پرې راباندې کړي که نه بیا به چغې ووایي فإن أعرضوا کدوی مخ واړی فما ارسلناک د څه شي نه د دین نه د قرآن نه ستا د پیغمبرۍ نه
نتمخه پکې غوالي فما ارسلناك عليهم حفيظا من نه لګلې ته په دوی سوکیدار ته خو دوی سوکیدار نه چې یاره ته به وته ګورې چې پلانکې ایمان راوړي کني راوړي نه دی راوړي تخپل دعوت سره کار لره ان عليك الا البلاغ ستا په غاړه نه دی مگر صرف رسول ستا کار بیانول تبلیغ رسول دین بیانول و ان اذا اذقنا الانسان او موږ چې کله ورکو انسان ته منا رحمت خپل طرف نه خوشالی فرحه بها لوی پاغه کې قبر پې کې لاغه خوشالی په الله را ولی په کور کې پیسې ډېر شي موټر پیدا کی بنگله جوړ شي ودونه راشي قبر شروع کې دا دم توبه او دا اجلاغان او دا فحاشي وإن تصبهم سيئة كمصيبت راشي بما قدمت أيديهم ولمصيبت راجي زكاة مخكي لا سنو گناونا كردي دي دا گنا دا وجن الله وي مصيبت راشي فإن الإنسان كفور بي إنسان ناشكر بي سوي مانا بس برزونا دي وزمان دا كورا نوزي خلق دنیا وغتلا ومان روپای پسران دش دا دسی گلے کئی دا اللہ نا ناشکر اللہ پس خبری کئی اللہ پس غیبت کئی للہ ملک السماوات والارض اللہ پا اختیار کی بادشاہی دا اسمانون و دزمک دا یخلق ما یشا پیدا کئی سچ اللہ اغواری یحب لمن یشا ورکی چاہتے چھ اغواری اناسا نونا ویحب لمن یشا الذکور ورکی چاہتے چھ اغواری لکان نونے رامخ ککڑلی اول مہربانی با دا اللہ دای چلور دلدر کی بے دویم نمبر کی مہربانی زامن دی او یزوجہم ذکرانا و اناثا یا چاہتا ور کی جوڑا الکان او جنکی دسی کورو نمشتا نونیم دی زامن دی دو زامن دو نونا یا پنزا زامن دو نونا و یا چالو من یشاؤ او جوڑ کی چالا رچ اللہ او غاڑی عقیما شند نی زامن یا نی لوری خلق پلور خپا کی گی خدا اغا چاچ سلویخ کالیوشو شل کالیوشو دا سر بچی نکی گی اغوی وی اللہ دی منگ لراکی و لور دی خوچ منگ لراکی لور دی خوچ پیداش دا لور ارمان جن نو دا اللہ تقسیم دا سلے انہو علیم قدیر اللہ پویا دی قدرتن والا وما کان لی بشر جائز ندی دیو بشر دا پارا نشکی دلے دیو بشر دا پارا ان یکلمہ اللہ چ اللہ دے سر خبر یو کہ اللہ وحین مگر دو وحی پر ذریعہ خبر کی اللہ فرمائے عام بشر دے اللہ سر خبر نہ کئی گرے بشر کم بشر سر خبر کی چ پیغمبر سنگ خبر یو سر کئی وحین دو وحی پر ذریعہ او من وراء حجاب یا دے پردے نہ اخوا ڈارک او یرسل رسول یا بوتا ملائک را لیگی دلتا دا وحی دری قسم نرالا یو وحی دویم پردا او دریم رسول رالیگل اول وحی و پیجانا وحی ویلے کی گی الاشارت السریعت الخفیہ یو زر یو اشارت او پتا دا دا اللہ او دا نبی پا منس کی دا وحی دا پارا بیا قسم ندی دا پیغمبر تے چپا خوب کی او خود دا موحی دا دا یو قسم شا ابراہیم علیہ السلام خوب بولی دا انی اراف المنام انی اذبحو کبچی تاز زبح کوما نو دا خوب مانا دسی وکا زوی علال کا گورا دا پیغمبر دا وحی دا اللہ و تویل بلا وحی چی دا اغای قزن دا سدا پویخا نبی علیہ السلام نچا تا پوسو کو زکا صحابو تم دا دی معلومات کو چی دا وحی تا لسنگ رازی صحابہ کرامو تے پوسو کو چہ دا وحی تعالی سنگ راجی وے احیانا یاتینی مثل سلسلۃ الجرس کلا دا وحی پما دس راجی لک زنجیرون وس پن چراوال او دا کانو سرے جنگے کڑنگارے جوڑی و هو اشدہ علی دا پما با ڈیرہ سخت وحی ولی گورا پ ٹیلی فون با دا سڑے چتا خانہ کی دے جور زے کی دے تو سر خبری کے خبری آواز کٹ کٹ کی گی سین رہ جی شورم پکی رہ جی یا فاصلہ ڈیر ار جاتا دا دوم اسمان نہ ڈائریک اللہ خبری کئی خبری کی گی او دے تر اروانی دی تو حساب کدا سمرا فاصلہ دا پمنس نو نبی علیہ السلام وئی زکہ دا خبری را روانی دی دے کائنات سر یو زے کی گی او لگی گی ہوا دا کنا وی دا ما تا دوم را زور را کئی چی دیر تکلیف را کئی دا کلنگاری چی جوڑ شی دا وسپنو دا زنجرونو او دا کانو
پدی کلنګاری کی خبر ز اورما ما ترازی لکه په موبایل کې کله شور ډیری خو موږ په خبره پویږو خدا مال زور را کې صحابه وای نبی علیہ السلام باندې بچ وحی راتله په جمعه کې به تی خولت للولی دلته خبرو ته متوجه دی متوجه دی ځان متوجه کړو خو کلنګار دی په دینه به اوس دی خبرې راټولی نیته وای وحی دا یو طریقه ده دا بس سخت وړي زیات او کله نا کله با دا دغه د وحی اقسام شخوب او دغه دي توحي وي وحي معنا الله يو إشارة وكي درهم دو وحي بلا يو طريقة مراغلي دا أغيطة نفس وي پس جلوك يو خبر أچول إن روح القدس نفس في روعي أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاجملوا في الطلب جبريل عليه السلام رات جلوك واچولا چ انسان به تر اغه نمری چې پر دنیا کې رزق نه پورا کړي چې دانه په دنیا کې و نمری نو ګوره د جبرئیل په زړه کې واچول د دام وحیده یو قسم شو وحی دویم او من وراء حجاب کله الله د پردې نه اخوا د پیغمبر سره خبرې وکړي د الله او د نبی په منځ کې صرف پردې الله ته نه ویني الله و ته نه ښکاري و نه ګوري خو خبرې ډایرکټ په غوږونو واوري لکه ليلة المعراج ده معراج پشپا بانده ده معراج پشپا چه رسول الله علیه السلام برا لانا ومسمان تبیا صدرة المنتحا الله سر خبر کولی ده الله ده پیغمبر علیه السلام پا منش که صرف پردوا خو خبر دارک واوری دلی فأوحا الى عبده ما اوحا افتو مارونه على ما یرا نګور دلتا وحیده دا د پردینه اخو دا د خاصو پیغمبرانو سره کیږي ټولو سره نه کیږي درم او یورسل رسول د وحی بل قسم دی پیغمبر تا ملائک راتل رسول ان دلتا رسول ملکی ملائک راځي اکثر به نبی علیہ السلام ته جبرئیل علیہ السلام رات کله به نور ملائک مولا رااله وتبویل د الله حکم داده د الله حکم داده ګور رمضان کې به جبرئیل علیہ السلام رات نبی علیہ الصلات والسلام ته قران اورو په کوم کال چې وفات کېده نو جبرئیل علیہ السلام دوه ځله راغی نو نبی علیہ السلام خپل لور ته ویل چې سکالې جبرئیل علیہ السلام په روزه کې راته دوه ځله قران ختم کړ نو داسې اندازه راته پته لګی چې دوه ځله ختم وکړو کې دې شي زمړ شم ځکه ټیم می پوره کېدونکې ښکاري په مغه کال وفات شو نبی علیہ السلام نو دې ته وی او یرسل رسولا فيوحي بإذنه نوحي وتوكد الله بحكم پیغمبر تما يشاء سچ الله غواړي انه علي حكيم الله چت ذات ته حکمت والا وكذلك اوحينا اليك دقه شان تم وحي وکړتا ته پیغمبر ته په دې درې وانو طریقه کې وحي راغلي ده وحيم شوي ده او من وراء حجابينم شوي ده او رسول ملکي مو ته راغلي ده روحا ده دې قران قران ته روح ولي وي زمونږ په روحونه تازه دي زړونه خوشاله دي ډېر تسلی را ته ملوش ډیر اطمینان ملوش من امرنا خو ګره دا قران هم د الله فرمای زمنګ په حکم راځي ما كنت تدري مل کتاب اے پیغمبره ته نه پویدلې چې کتاب څه ته وای د نبوت نه مخکې نبی علیہ السلام د سره کتاب پیجندم نه ولل ایمان نه ایمان پیجنده ا الله پیجنده خو هغه ته ایمان مجمل وای لنډ الله پیجنده خو تفصیل نه خو نو خبر چې الله او دا ایمان او پیغمبران او ملائکه او جنت او جهنم د نبوت نمخ کې نبی علیہ السلام د دینه نو خبر ولیکن جعلناه نورا ومگر زودا قران رانا نهدی به من نشا هدایت کو په دې قران چاته چې وګواړو من عبادنا زمنګ د بندگانو نو انک لتهدی الی صراط مستقیم او ته بیان د هدایت کې د نه غلاري د پیغمبر کار د هدایت صرف بیانول صراط الله الذي الله د اغلار له ما في السماوات وما في الارض چې دا هغه په اختیار کې هغه مخلوقات دي چې په اسمانونو او ځمکه کې دي الا الى الله تصير الامور خبر شي الله ته ټول کارونه ورګرځي الله به فیصله وکړي بسم الله الرحمن الرحیم خاص په مدد د نوم د الله چې به حد مهربان همیشه مهربان دی د سورۃ شروع کو حم میم والکتاب المبین
سورة الزخرف رستو بكذا لفظ راغل دي نازل شوه دي مخ كده سورة الدخان او پست سورة الشورانا نزول كي ترياليس دا قرآن كي درسل ويختم پا نازل دلو كي درش بيتم سورة الشورا سر ربط واضح دي الله رب العالمين التو فرمائل چه قرآن مرا لگلے دي پا دي فیصلے وكي ودي تشريت وين ندلتا قرآن تا نور ترغيب ورقي وإنه في أم الكتاب وردا قرآن الله پا تقدير كم لكلي دي وچت كتاب دي پا تقدير كي دي قرآن صفت دي وچت دعوة دا سورت دا مشرکان و دلائل رد كول دا أغوية سو دليلون دي أول دليل سده دا أغوية مشيت دا الله ومنك چه سكو دا الله پا خوخة كولي كالله منك نخفوه او زمنګ په دې شرک ناراضه وي موږ لبه بچینه راکولې موږ به هلاك کړی وي دویم دلیل دی اتباع الآباء د پلار او د نیکه په ستلل او دریم د اغوی دلیل دی چې دا بوتان به زمنګ سفارش کوي دا زمنګ وسیلې دي حامیم الله پویږي په معنا د دې حروف او الكتاب المبين قسم دی په قران چې ښکارا کتاب دی ښکارا سمانه خپلم ډیر واضح دی او المبين متعدم غستلش حق راخ كاركي إنا جعلناه قرآنا منغا راليقل ذي قرآن عربيا پا عربي جبك لعلكم تعقلون دي ده پارا چه خب پوياشي پا عربي بان انسانان پوياجي خا وإنه في أم الكتاب ذا قرآن پا أصل ده كتاب كي لدينا زمان سر أصل ده كتاب سر التقدير لوح محفوظ كي نو ده قرآن صفت الله سلك لعلي الله ولكل ذي چه قرآن وچت كتاب ده او حكيم حكمتون ندك ده أفنضرب عنكم الذكرى آیا واړو تاسو نه دا قرآن صفحن په اړولو تاسو نه واړو ان کنتم قوما مسرفین د دې وجه نه چې تاسو مشرکان یې الله فرمای ولی زه به دا قرآن نه رالیږم تاسو شرک کوئ قرآن به اړومه بل طرف ته ځکه چې تاسو مشرکان یې نه قرآن هم دې له راغلی دی چې ستاسو اصلاح وکړي وکم ارسلنا من نبی ډیر لیږلی دي موږ پیغمبران فی الاولین پخوانو امتونو کې هم وما یاتیهم من نبی نه به راته امت ته کم نبی الا کانو به یستهزئون مگر هغه نبی پورې به ټوقی کولې فاهلکنا اشد منهم موږ به هلاک کړل سخت او مضبوط منهم د هغوی نه بدشن د دې اوسنو کافرو نه بدشن په نیولو کې الله فرمای دا وسنی کافر دومره طاقتور نه دی مخکنی کافر د دوی نه بدشن په طاقت نیولو حمله کې ډیر مضبوط او مضا مثل الاولین تیر شوی دی مثل مثالونه نمونی الاولین د زړو خلقو د عذاب د زړو پخوانو کافرو د عذاب ډیر مثالونه شته ولا ان سالتهم کته د دوی نه ته پوسو کې من خلق السماوات والارض چا پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه ليقولن خامخا كافران موي خلقهن العزيز العليم اغا لا پیدا کړی چې زوره ور دی په یدا خو منی الذي اغا لا جعل لكم الارض چې الله جوړ کړ ستاسو د پاره ځمکه مهدن د آرام د پاره د اوسېدلو د پاره وجعل لكم فيها او الله جوړ کړ ستاسو د پاره په دې ځمکه کې سبولن لار لعلكم تهتدون په دې لارو تاسو خپل خپل مقصد ته روان یې په دې سرکونو د سرکونه دی پلانکی زیات ازي خپه دی جازونو د پاره رن وی جوړی شوی دی په دې اسمان کې د دوی خاص لکه معلومی دی په دې بزي په دې بنزي دا یو ترتیب لار الله پیدا کړ والذي نزل من السماء اغا الله چراوري د اسمان د طرف نما ان وبد باران به قدر ان په یو اندازه باران الله په یو خاص اندازه باندې کوي دسه نه د بس چې راخلاش او راخلاش نه اندازه په اندازه فانشرنا به بلده ميتا را تازه کو د باران په وجه بلدتن اغه خار او زمکه میتن چې اغه مړه ده وچه ده سوکړه ده نو چې وچه سوکړه زمکه په باران تازه شو ژوندی شو کذالک تخرجون دق شانت مړه انسانان به د قبرونو نه را اوستلی شي ژوندی به شي والذی خلق الازواج کلها اغه الله چې پیدا کړل الله
جوڑی ٹولے قسمنا شزونا اللہ پیدا کری دی وجعل لکم من الفلک والانعام او اللہ دل پیدا کرد پکشتے و سارو کی ما ترکبون اگا جتا سو پی سورلی کوئی لتستو علا ظهوری دید پارا چکل برابر شد دی پشاگانو کشتی تا وختلی سورلی تا موٹر تا موٹر سیکل تا چا وختلی ثم تذکرو نعمت ربکم دا اللہ نعمت برایات کی تو گو ریا اللہ مال دی دمر نعمت را کڑے دے پس ورلی کے ناستم اذا استویتم علی کلچ پی برابر شوئی و تقولو دا دعا با اوائے سبحان اللذی سخر لنا هذا وما کننا لہو مقرنین پاکی دا اغا اللہ لرجدائی زمانگ دا پارا تابع کرد دا اوخ دا خر دا اس دا موٹر دا جاز دا ریلگاڑے اللہ زمانگ تابع کرے دے وما کننا لہو مقرنین من خدا حیوانات پخپل قابو کی نشرا وستلے دا گاڑی چی بریک فیل شی تبی را قابو کی دا جاز بریکونا کار فریدی سوک بی را قابو کی دا ریلگاڑی بریک وَإِنَّا إِلَى رَبِّنَا وَمُنْغَ خَبَلْ رَبْتَ لَمُنْ قَلِبُونْ وَالرَّوَانِيُ لَكَ بُدُنْيَا كِي چوزه سفر کم ده يوزيانا بلزيتا دق شانت زما سفر شروع ده آخرت طرف تا اللّا لَوَالرَّوَانِيُ نو دا دعا او سفر دیتا وی چه ده گاڑی تا سیکل موٹر سیکل جاس عرص تا چه خطل خر اسور لی تا اوخ تا دا دعا بوی پا دی جازونو کی و پا دی دایو بسونو کی و دا وسی دا بی ارتی دا دا دعای کمپیوٹری ریکارڈ کردی بعضی زنانو ویلی دا نو اغیر ریکارڈ کردی اغیر ریکارڈ دیو لگی نو اغوی سبحان اللذی سخر لنا الفاظ طول غلط وی هازا وما کننا لہو مکرنین و انا الى ربنا لمن کلیبونا پا خزوی ریکارڈ کرد اغیر تا قرآن ندیز دا کلینڈر دا او اغه به ریکارڈ کړی د دقه غی خو چرته یو عالم لورشه یو خوشاواز قاری لوته دا دعا را ته وای ز به ریکارڈ کم چې بیا گاڑی روانیږي چې دا پکې لګو نو گاڑی چې روانیږي اغه ترور اغه دعا وای یا مایک راغستی او ګډ وډ الفاظو کې وای نو دعا صحیح ویلې شوې نه ده ځکه گاڑی ته حادثه او پیښه شولا دعا غلطه ویلې شوې وجعلوا له من عباده جزءا او دوی جوڑی دا اللہ سرا پا بندگانو کی جس ان برخی بعضی بندگانی دا اللہ سرا پا برخو کی شریکان کرن ایوی دلی برخ ور کردی دا دا دانو برخ دا دشوا دا بچو برخ دا بل شوا او پا خپلو معلونو کی بیم برخی ور کولی دا برخ دا اللہ نو دا زیارت دا منجورانو دا ملنگانو ان الانسان لکفور انسان دیر غٹ ناشکر دی مبین انخکارا امیت تخذ مما یخلقو آیا نیولی دی اللہ دا اغا مخلوق نا چی اللہ پیدا کردی بنات نونا دوی بویلی ملیکی دا اللہ نونا دی اللہ وی پا دی مخلوق کی لور میزان لغورا کرد و اصفاکم بالبنین او تاسو غورا کردی پا زامنو ستا خو زامن خوخ دی پا لور باندی دی زرد چوی نو دا اللہ دا پار لور والی بیانی چی لوری دا و لوری دا و اذا بشر احدهم کل چی زیر ورکرش یو کستو دوی تا بی ما ضرب للرحمن پا اغی چی بیانی دا رحمن ذات دا پار مثلا پا صفت کی کل چی تو تویی چی لور دی شوی دا زکا دا اللہ دا پار دوی امدق صفت بیانی چی ملائک دا اللہ نون دی نو زول وجهه مسودن وگرزی پرانا ورز مخد دا تکتور پرانا ورزی دا مقدسی تور شی چی خال لور می شوی دا ری چوی و هو کزیم او دا غم ندکی او نیای چی دی آغا خو پزان را باندی کی چی اللہ زخوڑی را پتا مو مو بیا چی دی جنی پیدا شو نو اللہ وی دا زان لدی خوخ ندا او دا اللہ دا پاروی چی لوری دا و لوری دا پخپل دی زڑ پی چوی او من یونش او آیا دا اللہ سر تاسو شرکوی اغا زنانا چی خیستکی گی فی الحیلیت پکالو کی زنانا دسی مخلوق دے چی گانا دے و تنی اچھا ولی دا ولی نبرابری خائصی نبرابری رنگو نبرالی چونی برالی پوڈر برالی کریمو نبرالی پزان بے اومگی سڑے بے کریمو اللہ خیستہ پیدا کرے کنا دا یو ویختی دی دا زنانا نلیش او دا تی وخری لیش او دا دسی سوٹی سرکی ناستا لدی تا دی بے خاون دو گوریزا اللہ دا او سڑے چی کل سر وخری لا خیستش لا دولیش اللہ دی قدرت تتو گورا نو اللہ وی اغا مخلوق ما سر شرکی چی بغیر دا کالو او پڑق پڑق او گانو نا خیستکی گیمنا ادم را کمزور مخلوق دی ینشعو فی الحلیہ پم دا غیبانی دو دوی ڈول ساز دے چی دا بنگڑی شو او دا والی شو لے دا چی دا دی زنانا لرشی
نو بیا سخ کاری خلق ویسی نرگوت دی وی نرگوتان خکاری بیا پی ده خزی تسل نکی گی ولی چا غده ولی برابر ندی ده انسان نفرت تی بیا پیدا کی گی وهو فی الخصام غیر مبین او دوی پا جگڑا کی غیر مبین وضاحتم نشی کولی ده خزو چی جنگ راغی نو اول خو پرینگ پا جڑا شی خبر نشی کولی نو جڑا تس ضرورت تی خو جگڑا ده جگڑا کوا پا جڑا شی او چې جګړه رااله او تکړه خزوا نو هغه په لاسونو کنزلې کې د دوی د لاسونو خپلې کنزلې دي بیا د بی دی ډیره مافي په دې لاس کې دوی د سي کنزلې کوي چې ارس په کې جوړي او بیا چې دی فل خصام غیر مبین دریم نمبر دوی غټه جګړه سه ده خیره ای تنکیه ورځي ای ځواني مرش بس دغه ده وضاحت هم نشي کولی بیګا دلته دا د ختم شپه وه دا دومره سړی راتلل یو گیټ یو دغه گیټ او سره د دې چې دوه درې پکې الکان ولاړو چې تلاشی کوله گیټ را تنگ کړم نه ټیل جوړې ده نه قصه و نه ده او زنانو ته یو دوه درې سلور گیټونه کولاو تقریبا او بس ټیل به جوړ کپ کوسه کې چې ما پرې ده ما مخ کې کوم په دې دومره گیټونو کې لکه دومره زیاتې خوم نه وي خوم دغه یو تعداد کې تقریبا وي خو لږې به زیاتې وي په څلورو ګیټونو کې نه شوې ننوتلې ولې چې ننوتلې مې یوې بلې ته بیا مخ راواړو چې راغلې راځه که نه ګورې هلته به میلاویږو او بیا به شریکې راوځو نو نیمه جرګه به یې په ننوتلو کې وکړه بیا چې راوتلې موږ په جومات کې ناستو کور ته نه شو تللې ولې وي لاره کې زنانه دي نو هغه قصه دولسو یولس نیمو نه مو واورېدله ولې په راوتلو کې بیا ګپ لګی نو خبره غصه نه شي کولی وهو في الخصام غير مبين وزاحت نشکوله ذکر شریعت دا غټ غټ منصبونه سړوله ورکړه د امامت منصب د قضا منصب د حکومت منصب د بیان منصب دا بسړې کوي زنانه چې ارسم رقابلش بیان صحیح نشکوله اه ټیک د خزو ته د خزو مطابق بیان کولې شاغي بقانی کی خو دومره قناعت به هم نشور کوله ځکه په خبرو کې وضاحت ډیر نشته خبره تی اوږدیږي خبره تی جویلې کیږي خبره تی وزنډیږي نو خبره غصه کولی نشي نو الله فرمایي هغه مخلوق زما سره شریکی چې هغه خبرې هم نشي کولی زموږ یو استاد هغه ویل وی دی خار کې یو وخت کې دا ښځې راوتې وې سار نمازیګره پورې جلسه وه نو مازیګر ولا میډیا والا راغله چې ستاسو مقصد څه دی نو ښځو نه خپل مقصد ورکو دا ټوله ورځې جلسه وکړه وکړه پته ورته نه لګېده چې موږ د څه دپاره راغونډې شوي د څه دپاره راغلي وجعلوا الملائکة او ګرځوي دوی ملائک الذين هم عباد الرحمن هغه ملائک چې د الله بندگان دي اناسن هغې ته جنکۍ وایي عربو به ویلې ملائک دا زنانه دي اناس جنکۍ دي الله وایي نه عباد دي بندگان دي الذين د مذکر ضمیر یې ورته راوړه چې دا ګورې اللاتي واللواتي ندي بلکې دا الذين دي ملائک مبارک به زمونږ استاد سو عقیده صحیح ملائک د الله نونه ندي زنانه ندي او ملائک سړیم ندي سدي عباد د الله بندگان دي نه پکې نارینه او زنانه پاغوي کې نشتا اشهدو خلقهم آیا دوی حاضر د دوی د پیدایش په وخت کې کافر ته وای چې تاسو وای نونه دي زنانه دي ته موجود وي تا لیدلې وه ځکه د زنانه فیصله کله کیږي چې سړی د یو چا بدن وګوري چې دا بدن د سړی دی یا د ښځې نو الله دوی نه تپوس کوي چې دا ملائک پیدا کېدل ته یې بدن لیدلې ستکتب شهادتهم زر دی چې وبلی کلی شي د دوی دا بیان ویسالون او د دوی نه به الله تپوس کوي د دروغو بیان یې ورکړه وقالو دوی به ویلې دا د دوی هغه دلیل دی لو شاء الرحمن اذا الله خوخه ما عبدناهم من بده بوتاونو د ملائک عبادت نه وکړي ک الله غختل من بنو وکړي سمانه من چې دا کوم شرک کو دا کفر کو د بوتاونو د ملائک عبادت کو دا د الله په خوخه کو څنګه د الله په خوخه ولې وای ک الله ناراض وي خو من به تبا کړی وي په من به کاڼی را وره ولې وي من له به بچی نه را کولې زمنګ به بچی وجلې وي سره د شرک چې من له الله نعمتونه خوشاله عزتونه را کوي پیسې را کوي معلومی کی چې دا د الله په خوخه کو الله پیرانا راضی دي ما لهم بذلک من علم الله فرمای نشته د دوی د پاره په دې شرک هیڅ دلیل انهم الا یخرسون دای هغه بل دلیل دی د اټکل خبرې کوي ام اتیناهم کتابا آیا موږ دوی ته کوم کتاب ورکړی دی اسمانی من قبله د قران نه مخکې بل کوم کتاب دوی سره شته
فهم به مستمسكون چې دوی په هغه کتاب منګول کلک کړي دي چې بس موږ سره کتاب شته کو دی خپل کتاب بل نه کتاب نشته قالوا دوی بل ان وجدنا ابا انا دا یغه بل دلیل شي د پلار او د نیکه تابعداري مندلې دي موږ ابا انا پلاران مشران على امه په یو طریقه و ان على اثارهم مهتدون او موږ د اوغي په نقش قدم باندې هدایت ته رسیږو پلارانم على امه په یو طریقه مندلې دي د پلار نیکه زمونږ طریقه ده هغه طریقه موږ نشو پرې غوستلی زوړ دین نه پرېږدو زوړ ملا او زور امام او زړی تراوی و ادارا ټینګ کوي وکذالک ما ارسلنا من قبلک دغه شانتی منګنلی منګندی لګلې مخکستانه فی قریه په یو کلی کې من نذیر ير ورکون کې پیغمبران هر کلی تجربه پیغمبر لاړ الا قال مترفوها دا اغه مست خلق به ویل مالدار او وزیران او غټو خلق ان وجدنا اباءنا على امه ير منګ مندلی دی پلاران مشران په یو طریقه و ان على اثارهم مقتدون او منګ دا اغه نقش قدم اقتداء کو اقتداء معنا اغي پس روان پلار نکمنګ نه پریدو قال اغه پیغمبر به ویل زکه مخکی ویل ما ارسلنا نو قال ار نبی به خلق ته ویل او قال په شکل د قل لیکل دی قل تم دی خلق ته وایا او پیغمبرانو به ویل او لو جئتکم اگر چې ما تاسو ته راوړې دی به اهدا ډیر غټ هدایت مما د هغې طریقې نه وجدتم علیه آباءکم چې تاسو پې پلاران موندلي دي پیغمبر به خلکو ته ویل چې خلکو د پلار او د نیکه د طریقې نه هم ما د ډیره د هدایت طریقه راوړې ده ډیره اصلي طریقه ده بهترینه طریقه ده هغه د دین طریقه ده قالو نو خلکو به ویل انا بما ارسلتم موږ په هغې ای پیغمبرانو چې تاسو په هغې رالیږلی شوي کاف به پاغی دین باندې کافرون منګ کافری منګ نه منو فانتقمنا منهم الله فرمای ما انتقام او بدل واغسته دغه کافرانو نا فانظروا غور کیف کان عاقبۃ المکذبین څنګه ش اخر انجام د تکذیب کون کو چا چې تکذیب او پیغمبران و نه منل د اغوی انجام څنګه ش تباش بس دې په دې